السلام علیکم. زه په واد باچا پریویسلی منګه باس وکړو په کلاینټ بیس باندې او موبایل سیستم باندې او هغه نه ما د ګډ وکي خو د ما به یو خبره کمپلیټ کړی نه زما په خیال په سوسایټي په باره کې ما خبره کوله. نو ما دا وی چې کله هم ولی منګه دا سکیورټي دومره امپورټنت ده. خیر دا خو منګه بیا نور په سکیډا کې دا خبرې کوو، خو سوسایټي چې دا هغه چلیږي په ریسورسز باندې او ریسورسز چې دی نن سبا هغه چلیږي په ټیکنالوژي باندې او ټیکنالوژي چې دا هغه مطلب دا دی چې افیکټ کیږي که هغې ته داسې اټیکس پې وشي او یا داسې کمپیوټر سیسټم چې دی هغه کار نه کوي او ټیکنالوژي بلډ شوي ده په کمپیوټر سیسټم باندې. دا ټول یو د کمپیوټر کمپوننټ چې را جمع شوي دي د دې نه ټیکنالوژي راغ شوې ده. هغه ټیکنالوژي بیا موږ یوز کوو. مطلب هسې یو اګزامپل در کوم. نور خو ټیکنالوژي هر هغې شي ته وایي چې کم ټول مطلب دا دی کنیکټ دي. و زمونږ سره دا کمپیوټر دی، دا ټول انفارمیشن زمونږ سره دلته دی. په دې کمپیوټر کې زمونږ باس وکړو مخکې کلاینټ او کلاینټ سرور باندې او سرورز چې کوم له پاسه دلته دي که نه. اخر موږ نیکسټ ډومین کې بیا په دې باس کوو په نیټورکینګ ډومین کې. و زمونږ سره نیکسټ چې کوم دی هغه دی ګریډ کمپیوټینګ او یا ډسټریبیوټډ کمپیوټینګ. ګریډ کمپیوټر او ډسټریبیوټډ کمپیوټر چې دا یو دا کمپیوټر چې دی دا ټول ډیوایډ شوي تقریبا او هر یو کمپیوټر چې کوم دی دلته راشم دی هر یو کمپیوټر چې دی هغه جدا خپل ټاسک کوي او هغه ټاسک چې دی هغه ورته پرووایډ کړي. فار ایگزامپل اوس یو کور دی او په دې کور کې دننه ډېر شی یو 15 کسان رونه دي او 15 کمرې دي او 15 کسان چې دي هغه باقاعده پیسې ډیوایډ کوي او دا کور کرایه ورکوي او هغه هر یو کس چې دی هغه جامې مینځي، بل چې دی هغه پخلی کوي، بل چې دی هغه یو کار کوي، بل کار کوي. دا ټول ډیوایډ کړي دي او دا یو پروجیکټ دی، هغه کمپلیکس غوندې کې پروجیکټ هغه کوي او هغې باندې دا هغه خپل لایف چې دی هغه سرته رسوي. دغه شان دي زموږ سره په کمپیوټر کې دا ګریډ کمپیوټینګ چې ورته یا وایي یا د ډسټریبیوټډ کمپیوټینګ وایي. دغه شان دي زموږ سره دا سیسټم وي، زموږ سره کمپلیکس پرابلم وي، هغه موږ سالو کوو په ډېرو زیاتو کمپیوټر باندې. دا بانک برکلي اوپن انفراسټرکچر فار نیټورک کمپیوټینګ دا یو پروجیکټ راخکړی ریسرچینګ لپاره، ساینټیفیک ریسرچ دی. هغو سره تقریبا چې 4 لاک دي 40 لاک دي که 40 لاک راځي 40 لاک کمپیوټر دي که څو هغو د یو بل سره هغو راخکړي دي سیسټم یې راخکړی دی د هغې په ترو باندې ریسرچ کوي. نو هغې حساب کوي چې هغه قسم سوپر کمپیوټر به یې راخکړی نو ډېر زیات په مطلب دا چې تیز وي که نه. دغه شان دي دا کمپیوټر دا ټولې راغونډې کړي دي ګریډ ورته وایي یا ګریډ سیسټم یا ګریډ کمپیوټینګ یا ډسټریبیوټډ کمپیوټینګ که نه. ډسټریبیوټینګ او ګریډ هغې ته وایي چې یو مین ځای هب وي د هغې نه یو هر شی ډسټریبیوټ کېږي بل ځای ته ځي ډسټریبیوټ پوه شوې. دغه شان زموږ سره دی. بیا د هغې نه بعد زموږ سره راځي په ګریډ کمپیوټر نه دې خوا زموږ سره بل راځي peer to peer. Peer to peer څه ته وایي؟ any system can be a client and server. اوس په پیر ټو پیر ګوره دا موستلی یوز کېږي په دې ټور نیټورک باندې. هغه یو کمپیوټر دی دا ډېر شی کمپیوټر دی. اوس دلته ګوره ما رانږدې کړمه یو کمپیوټر چې دی هغه فایل شیر شوی دی، بل سره شیر کوي، دا بل نه بل ته شیر کېږي، دا بل نه بل ته شیر کېږي، بل نه بل نه شي دا یو بل کې دغه شانتې دا فایل شیر کوي او یا داسې یو مووي دا فار ایگزامپل اکثر د موستلی موویګان دا ډېر زیات استعمالوي پوه شوې. دا کاپي رایټ مووي یا پروګرام یا پکچر یو ته وروسته د هغې نه بل ته ځي، د بل نه بل ته ځي اورې هغه هم شیر کوي د یو بل سره. او خدای چې دا کمپیوټر به ټولې آني دا کمپیوټر بندې شي بیا کار نه کوي. دا پیر ټو پیر یو کنیکشن غوندې کې راخکړی دی. پیر ټو پیر مطلب دا دی چې دا ډېر خراب شی به دی کې دا ډاون سایډ دی که نه چې کله هم یو فایل یا کریمینل چې دی هغه یو کمپیوټر ته ورواړئ هغه فایل هلته پروت دی نه که ته دغه یو کمپیوټر بند کړي هغه بل ته یي بل نه بل ته یي بل نه بل ته یي هغې بیا بینډ نه معلومېږي چې کوم ځای ته به ځم هغې ځای نه به زه دا فایل چې دی دا به زه مطلب دا دی چې اوس ډسکنیکټ کوم چې کار ونه کړي. نو دا زموږ سره پیر ټو پیر کمپیوټر راغی او پیر ټو پیر چې دی دا موستلی دا کنیکشن چې دی دا اکثر موږ په سکیورټي لحاظ باندې دا موږ بنده وو په کمپنۍ کې په کمپیوټر باندې د دې ټرافیک چې دی هغه بند شوی. نو اوس زموږ سره شو دا ارکیټیکچر زموږ سره دلته د پاسه سرور دی دا کلاینټ کمپیوټر چې کوم دی دی کنیکټ شوی دی سرور ته. د دې نه بعد به اوس موږ راځو کلاوډ ته. کلاوډ چې کوم دی اورېږه دلته لرې کومه دا کلاوډ کوم ځای دی
holy bully right there okay cloud ته اوس موږ راځو په دې کلاود کې موږ بحث کوو چې کلاود کمپیوټینګ څه شی دی او دا کلاود کمپیوټینګ چې دی په دې کې زموږ خبره غیده ډیټا سټوري کو تاسو ته وګورئ زموږ سره لپاسه چې کوم دی مانیټرینګ ټولز دی لپاسه زموږ سره لیپټاپ دی سرور دی ډیسکټاپ دی دا ټول چې دی دا کنیکټ شوی دی کلاود ته فون ټابلیټ دا هر شی کنیکټ شوی دی او دا هر شی چې دی د دې په ترو باندې دی سوسایټي ته فائدہ را رسي اوس ګوره دوه کسان دی یو په یو ملک کې اوسېږي بل په بل ملک کې دی هغه د یو بل سره کمیونیکیشن کوي یو بل ته پیسې را لیږي هغه په پیسو په ترو باندې هغه ځان خپل رزق علي او رزق په ترو باندې هغه خپل چې دی اوسېږي دغه شان دي زموږ سره بیا د الکتریک سیستم دی هغه الکتریک سیستم چې دی دا بجلی چې دا دی کلی ته راځي د بجلی په ترو باندې دا مطلب دا چې ټرینونه چلیږي یا د روډ کې دا بجلی دا کمپیوټري دا هر شی به بجلی په ترو باندې چلیږي کمپنیان دي انډسټریان دي او دا ټول مطلب دا چې چلیږي د بجلی په ترو باندې دا بجلی چې دا مانیټر کیږي نن سبا او فنکشن کیږي د ټیکنالوژي په ترو باندې پوه شو دا یو سرکل غونه کې دی نو دغه شان دی بدی کې چې بدی چین کې چې لوګډي پرخ راشي او هغه پرخ راغن د سوسایټي چې دا ډیسیبل کی ګوره کلی کې وګورئ کنه بجلی نه نو هر شی چې په ډاون سایډ باندې دی غربت او غریبي د حد نه سیوا ده ولې خو بجلی نشته بجلی لوډ شیډینګ دا شیزونه ډیر کیږي نو د دې تلاسه ډیولپمنٹ چې دی هغه کې ډیر پراخي کله چې هم بجلی سټیبل شو دا ډیولپمنٹ تو بیا ویني دومره ډیولپ هر څه به مزر ډیولپ شي او دا یو ګډ نه بل ګډ ته بیا کمیونیکیشن چې دی هغه سٹارټ شي خو د بجلی تلاسه مطلب چې دغه شان دي زمونږه د CISSP مین ایتھکس او دا کوډ دا دي چې یاره مونږه سوسایټي ته فائدہ ورسو او مونږه پروفیشنل چې کوم یو سایبر سکیورټي کې چې مونږه د یو کار ونه کو چې هغه نقصان ورسي خو مونږه د یو کار وکړو چې دا کریمینل چې کم دی دا کریمینل چې دی نقصان رسي او مونږ دا بلاک کو او مونږ سوسایټي چې دا هغه خپل باقاعده فنکشن کوي او هغه کو فنکشن ونه کوو هغه د لاس بیا ډیر نقصان نه چې دی ملک تام رسي او په ملک کې چې څوک سیږي هغه ته هم رسي دغه شان دي زموږ سره راځم بیا دي زموږ سره ډیوایسز دلته دا موبایل دی دا کنیکټ شوی دی د انټرنیټ سره دلته کته خیال کړو دلته دا سمارټ واچ دی ټول د انټرنیټ سره کنیکټ شوی دی او دا انټرنیټ کنیکشن چې دی دا چې تل د نم خبا غیده دلته دا کسانو ته ګوري زموږ سره بیا سوشل میډیاز دي دا ټول او دا کمپیوټري سیستم چې کوم دی دا بیا ټول راغلي دي خلک په خپل پرسنل کمپیوټر کې هم پرسنل کمپیوټر په خپل پرسنل یوز باندې هم استعمالي او بیا په ورک باندې هم استعمالي نو زموږ له سکیورټي پرسنل دا په کار چې موږ دا ډیوایډ کو دا منګي مطلب دا چې دا خپل اپلیکیشنز چې دي دا موږ په دې طریقه باندې سکیور کو موږ یو موبایل ډیوایس مینجمنت انسټال کو DLP انسټال کو ډیټا لاس پریونشن چې کوم ډیټا چې دا په ارګنایزیشن کې چې هغه بهر ته وزي نو په طریقه صحیح طریقه باندې وزي او موږ TLS استعمال کو SSL انکریپټ دا ټول موږ استعمال کو انکریپشن چې کوم هم دا انټروډر چې دی اوس ګوره دا کنیکشن دیز نه تللی دی کنه دا تاسو ګورئ دا لاین چې دیز نه تللی دی دا یعنی انیزیشن دا استللی دی دا هغې کمپیوټر سره ټچ شوی دی کنه دا خو په ریالټي کې خو موږ نه یو نو دلته کنیکټ شوی دی د دې سره او د دې کنیکشن چې دی دا ډایرکټ راغلی دی خیال ته وکړې د دې پرسنل ډیوایس ته راغلی دی که نه دا پرسنل ډیوایس کې چې دی نو اوس خو باقاعده موږ له پکار دا دی چې هر نمونه سکیورټي چې ده هغه موږ پرووایډ کړي او دا خلک چې دی زموږ به شان دی موږ یو اوس که نه موږ موبایل دی هم په خپل پرسنل یوز باندې استعمالو او هم مطلب دا دی چې د ورک په یوز باندې استعمالو او دا ایکسس چې دی نو دا موږ دلته تاسو وختي ما ویلو چې دا موږ درې تھرو ته کوو موږ یې کوو ویب نارمل انټرنیټ ته کوو موږ ډیپ ویب ته کوو ډیپ ویب چې دا کمپنیانې دي او موستلی پرایویټ کې دی او دا ډارک ویب چې دی او دغه شانتي د دې ډیپ ویب باندې مطلب دا چې دا اټیکر چې کم ناشتي او اټیکر چې دی هغه ته پته لګي څوک ایکسس کوي دی ډیپ ویب ته نو هغه منګه موبایل او دا کمپیوټر خو یو کسر دی نو موږ کوشش دا کوو چې موږ د یو سکیورټي میجر انسټال کو په کمپنی په کمپیوټر کې خو خیر زموږ کنټرول پی خو موستلی د پرسنل کمپیوټر چې دی باقي کوم د انټي وایرس یا د شي انسټال کو یا د یو شي انسټال کو چې هغه ریډ اونلی چې زموږ فایل کته شي خو ډاونلوډ کولای نشي ریډ کولای ډاونلوډ کولای مطلب رائټ کولای نشي نو بیا کمپنی ته مطلب دا چې زموږ بای لاګانی چې کومې لاګانی و چې تاسو خپل او د دې سوسایټي کې چې څوک عوام دي دا غو سره کم ارګنایزیشن بزنس کې هغه ټول ډیټا چې دا هغه به سکیور ساتي نو هغه لپاره موږ پکار د چې موږ د لاس سره کمپلاینس یو او موږ د هغې لپاره اپروپریټلی
کم سیکیورټي میجرز چې دي هغه موږ استعمال کو کدا موږ نو استعمال کړي موږ مطلب دا دی چې د ایتیکل نه د ایتیکل د CISSP د ایتکس چې کم دی هغه کوډ اف کنډکټ چې کم دی یا کوډ چې کم دی هغه موږ استعمال نه کو نو موږ ته بیا ډیر زیات تکلیفي او په سوسایټي کې موږ بینیفیشل نه راځي سوسایټي ته زه امید کوم چې تاسو انجوای وکړه او زموږ سره دا یوټیوب پیج باندې تاسو کته شي HD باندې اذروایز په ویب سټ باندې به اویلیبل او کنه لاندې دا لینک په ما دا کړی تاسو دا اپلیکیشن دا سټوډیو چې دا پریزنټیشن تاسو ډاونلوډ کولای شئ هغه به ورژن 1 او کې د ورژن 2 چې دا به ان شاء الله سون اپلوډ کړم